La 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 سره کده په خوانو ناویانو پری بنارسه کې ځان داسې پټ کړی دی روبا سره سوبېره دی وریا زونه چې د زړه پر جهان مې رڼا شي. او هو لکه هر څه د په خوانو ناویانو هم خو زه ټیک ده زه به په خپله د مها پله واخلم. تم ارمان وی خدای زما کړی په دې ډیر شکر دی د دې دعا نه بس مې لاس په دعا نه چوت لکی. اوف اصلا دا خو د مور فرمایشو توبه زما خو مکه بالکل صاحب انده شیر وا ها لکه دا به د بیبي فرمایشو ها نور دی وی چې داسې د ناوی نور زیاتی پته نشته چې ستامه په کومه زمانه کې وسی. اے جی اے اسمه مور مور دی جوړ کړی وای زما مور ستا ترونه ده ولی نه دا هغې نه چا انکار کړی دی سرکار. ګلناز د نن نه زما او ستا نوی جن شروع کېږي. ظاهره ده چې زموږ کره هغه سهولتونه نشته دا کومې چې تعادت دی دلته به لږه ګزاره کې. ای دا اوس نو په ما دا په پندیان نه لګې ښه جامه ښه پیسه ښه خوراک او ګرځېده دا زما کمزوري ده او د دې نه به ما نه منې کې. خو دا خو زما په دې معمولي تنخواه کې ډېره ګرانه شي ګلناز. شونتیا دې نه منم ښه دومره په مینه دې کړې اوس دا خبرې کې. ها نو ولې دا مینه صرف زما له طرفه ده لنډې قیامت خو راباندې دا جوړ کړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیبی پاسیدلی شپه دی خواه خوب دی وکړه کنه؟ یه زویا په لومړي ځل راته ستا کټ خالي هغه شانتې خوب چلته ماله را یو خالي بیبی ما صحیح خوب نه دی کړی داسې خفه وم. پرېږده دا خبرې دواړه عبادت شو تا خو مونځ وکړو د جومات راړې خو ورشه ګلناز را پاسه به چې مونځ وکړي سحر وختي د الله د یاد سره په کور کې برکتونه راځي زویا. ډېره ښه ده بیبي. بیبي ته چې تیار کا چې نه چلې ډېر ښه راځي نو چې مې له تیار کړې ده خو زه چې پراټه ده لکه څنګه د ورشه ګلناز را پاسه ده د واده لې ورځې دي د واره کې لکه خلک راغي چې ته خبرې را پسې جوړې نه کی. ټیک ده بیبي وزم ورسې. Thank you.
ماما جی څنګه تاسو خیر ده سره بچی خیر خیر دي مون کرالي او دل ترغله ما باوی خور به موینه ما او ګل سره به ملاقات شي خو يم نه باندې ماما جی په خور دې دومره پروا نشته خو لور دې یاد شي وسر کوزیا وسر کوزیا دوانه زما وینه ده زما پکې فرق ولي کومه ټیک ته ماما جی به به تاسو یاد ولې او ګل نازم د پسې خپه زړه ډیوټه لږه زما چا سي دي السلام علیکم زه کامیاب شم زه روبيبي زه سهار وختي ته پاسې دوه د تنیم پاسه باندې بیا ما تنګ نه کی اوس په میټول او رس په سر درد دي ضروري د لا د یاد نه بل هیڅ ضروري نشته او الله تعالی د سهار په اذان کې په خپل فرمایلی دی چې د خوب نه موږ به تر دی ضروري سهار وختي رزق تکشي میږي او د الله د یاد او د قران پاک د تلاوت سره په مخ کې نور راځي او په کور کې برکتونه پیدا کوي کدا حالې کنه کړې بي نو زموږ تاسو سره باندې راغلی شي توبه خدایا توبه په دې جنې خو د دې خبرې په دې لګي دا لاسه نه جنې را السلام عليكم بيبي ګل وعليكم السلام دا خو ميرور لري ستړي مشي ورا ستړي مشي کینا دلتا کینا کینا سنجي رورا خو هي کنا بيبي ګل یو ولور بيوا اگر نن تا پټولې کیراولا سبخه شو یا رورا او تاسو پر دې کو خو دې چې کله دې زړه غواړي نو راځه السلام علیکم دا مې بابا راغلی وعلیکم السلام ګلاب بچی څنګه ښه خیر ته خیر ګلاب ګورو بابا راغلی دی لاله شخ کله مو لچې بل په هغه تروبی دی زما چېډی نه خېلې وی ورشه تاسو ولا په دې تیر هغه ګوري زما ولا په خپل په هغه نورا کله چې دل په هم ها ګلاب دلته د خپل کور خوې مګوا مشران ته څوک تاسو خبرې کوي او بیا په دې خبرو کورونه نه چلیږي خورشیدا یار ته دې خیال نه ته یو د سره دم پته شو ایران یو د سره لاړ یار ته ما یار تاسې دلې چې دوه د سره په بدل خورشیدا ولې دا میاش پښ تر وته وری دې نه يرشم الله پام پنچر تشکی دا باغ دل مان دی زمانه پزور پوری الګه کک جی تم پتا وا جی ته اوجری نه اوږي یار یاران تاسو ته ولې پتا نه ده یار چې دې وټه لزم وګورنی چټی وا نتا سولر نه لم پریدمړه مونږ دی پیژنو د بابي سام د بنزور ورده یاله کانو دالک ډیر متنګ وای دا څه کوي مړه پتا زه پویم ها دا ټول شرارسته ګورو بچي هلو ورشه ورشه اوس بد یار زور ګورم سوبر نکړای
خلاصه ده او ګوره کنه زه څنګه ښکار ګل دا نه خی چې بلبل نه ته پوسوکي چې ګل څنګه ښکار شمه نه خی چې د پتنګ نه ته پوسوکي چې پتنګ د هغې په لمبو ولې سوځي اوهو ما نه د ګل او د شمې تپوس نه دی کړی خپل تپوس مې دنه کړی درېږه چې مصبر وي او ستا تصویر مې جوړول شوی او یا درېږه چې شاعر وي او هغه لفظونه راسره وي چې ستا صفت مې په لیکلې شوي ستا علاج مصر نشته د ځیګر شاګر ده پاسه او ځان تیار که چې ځو ځو چېرته ځو کور کې ماش دال خوښ شوي دي او زما هغه نه دي خوښ بار به روټۍ هم کړو او لږ شاپنګ به هم وچو ټیک ده خو بیبي ته بیبي به هم ځان سره پوسو آو د بیبي نه بغیر خو هېڅ نه ورشو که دي تپوس بیبي به مې پوسو السلام علیکم بیبی وعلیکم السلام بیبی زه چې جنن اوټل کې سم خپل روټه را باندې خورم ها یزو یا ته خو ښه خبرې چې زما خپې کمزوري دي زه چرته په بازارونو کې ګرځې دي شوا تاسې چلو کنه اړ دي بوزا خې او ګرځم او روټه ګاندې په خورا او او بیبی چې تنه نو بیا خو مزه دی ګانه خو زه به تعالی سم خپل بریانې راوړم ها واخله ولا لا روزه تيجو خا درالم بيبي السلام عليكم وعليكم السلام يا الله كتي جنيه ده ده تو بخو بخ لدي تزمو په اهلو يا الله دي پر دي واچي جميلة نن ساجد تور کر شیوی نن خدا حغیو حلاله وا او یار ورغله اون چه می مولا ولی وا کو تو خو کنه بیاشتا مړا یار تا ته خو پته ده کنه چې زما به شمار مسلې دي زباغه کې را غیر شو بیگاله خو به ورځو کنه زکا چې تماشه ده پکې کنه زو خو به زو خو غاسل اشنا به د کور سوګره وباسي داغه نه غیر خو می خپل نیمګړی اسد یاده پیغام شمړا داغه دم لوغ بسو پاړو ګورم کنه ګلناز ګلناز بچی تو خبره ده تکوب خوبه دی مګړ
نوری زوی ما چه دخپل سادر سرخ پی وزول پکار دی تا اصد دو پریسیت نشتا دو پیسی خپل سخ وقت بچکول پکار دی ستا مطلب دادی چی زب زلحر چی ما ستا دزوی با تاوان کی پرتیم ستا زوی زمان سنه دی ما دا سکلی میری بولو زو خویم چه خپل زان تا قتل پکار دا انسان دا خیلی مسوک نخبری دی چه غصو خوڑی دی بیدون دیگر مسارا خو پکار دا کن بس تقریرونه راته ما کما زما خاوند دیگردی دا سره ناس خو انسان په خپل ځان بوج راولی دا پیلا لاس سبق ویل چې د مشر سره د خبرې ولاړو چل نه ورزی اچاري شاویل چې تعلیم می او تربیت نی نو به سره دی قبل خو زمان نمبر په مخه بيزي کوي تاسو ته ميل او کوي که تاسو هغه چوت کې مخام روان دي ته ماشي له لږ تیار را روان دي سبرو که زو ته وکړه زما غم نوم چا ده یار ما په سیم کټ کوي ته وره ګا یار زه دې سر کوزي تا رین کوم په غلطه زما د اوچت کی اسدا دا څوک دي چې بار بار ته کار نه کوي یار دې ظالم خو زما بس موبایل بيزي ما درته نه چې دا لکه د خزینه نشي تیری ده خو تاسو دوانو په زما سره شرطونه تړل یا خورشید سیاست پکې نه بیا خو پروګرام هیڅ مزه نه یار یارانو مونگه دست پا قلاره نپریدو چی ده با کور ناسی یا با ده کور نلاس نیوله بوزو او یا با ورطا حال تک میدان سور کن سنگا حکم بودا رازه درلم درلم کن یاد جميلة لك درزم كده جميلة درزم أخا داري فخوشي دبي دي درد آخرين أو أخا داتر لبوسو جميل دي بوزي كنا جميل لدى غاري چل نورزي كنا أو فخوشي باني درد دي نسو بي بوزي خزا وشا بويزا سما تو يو كارو دا تر بي بي سر با کمر کے باتي جا سيدا آئي سر بايي بانا بي بامشا تزا زبور بان کم څنګه خزره سم د ماښامې په ځان پسې ورکونډه کړو څه چل دی ما دا وی چې مونځ وکړه لوده کېږم تاسو ته راتلو وخت دی چې نارینه کور ته نه راغلی نو زنانه لا نود کېږي ته په کومه خبره پوهېږې یو ځل مې درته ویلي دي که نه چې په ما ستا دا مسیجونه بد لګېږي ګوره لورې د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق صرف د لمونځ دی څوک چې الله نه یادوي نو الله د هغه نه بې پروا شي او بیا تا خو قرآن ویلې دی خو تلاوت یې نه کې او داسې خلک به د محشر پر ورځ ړانده پاسي ته زما په قبر کې مسه مره لورې دا صرف د قبر خبرې نه دي په دنیا کې ډېرې مخې په مونځ او په تلاوت باندې سمېږي ولې ځان له دواړه جان خرابې
زه خواره کین خود خپل خاطر کړ تمام اپ کا السلام علیکم بیبی وعلیکم السلام خیر خودی کنه بیبی نن خو استاد ما ګورونا ډیر مړاوی ښکاری ولی ګلناز در پسې وایس نه زویا ګلناز به ما ته سووی اخو ما سره ډیر ښه ده او کنه بیبی ستاورې ردلو ناز دا ته چرته روانه تازه ما مارکیټ ته بوزم ځاله تدری سوتنالم او دا غینه بعد می بابا کرے او سوچ پوله بوزم دا بابا دا خبره کوي سینا بو بریزم خو تعالی خو ما ها خبره وسو دا ونه غستل او په زمانه تنخه ستار تن حسن زما هیڅ کار نشته دا ستا فرض دی تازه ما بوزم زویا مجبوری دا تا دین حسن دوست برا کام بو ایزا دیتا بیبی نو بچه ما ستا ټول خبرې وره وي خو په دې کې خدا سي خبر ویشته چې پاره کې زما د خور فائدې دا ټول خبرې استاد خپل فائدې خبرې خان بابا تاسو ته پته نه ده چې په ما نصیحت سمره بدلږي
بچی مشران مدام نصیحتونه د هغه تجربې په رڼا کې کوي. څه چې هغو کتلي، څه چې په هغو تیر شوي، هغه د نقصان دپاره نه وي، هغه د فایدې دپاره وي. بچیا بچیا، موږ ماشوم د اور یارو ورته وایو چې پودی، ځکه چې ماشوم د اور د فطرت نه دی خبر چې هغه څه زل کوي. زما خور چې تا ته څه وایي نو بالکل ټیک وي بچیا، ځکه چې ستا مثال د هغې ماشوم په شان دی چې ته اور له لاس وړې او هغه درته وایي چې پودی مرې. ستاسو مطلب دا دی چې زه ماشوم یم پس نه پوهېږم؟ په دنیا کې هر هغه انسان بې وقوفه دی کوم چې ځان ته ډېر هوښیار وایي. هوښیار هغه دی چې د دین دی. ښه بچی، زما زه نه ورځم، زما د راتلونکو پورې خپلې غونډې کې چیرته یاره. السلام علیکم بیبی. وعلیکم السلام. خدا چې راړې زویا، ته خو به وږي شوې چې ډوډۍ یې دلته راوړم. نه بیبی، ما خوشي سره ډوډۍ وخوړه، موړې وه. ښه دې وکړه بچي. بیبی، یو تپوس ته نه وکړم. وکړه که نه بچي، څه تپوس کې؟ بیبی، ما ته نه ښکاري چې د ګلناز سلوک ستا سره ښه دی. وایي چې هغه ما نه چېرته په کار وي. دا ستا سره په خبرو داسې هېڅ خبره نشته زویا. تا ته خو پته ده چې ګلناز خاموش طبیعته ده، خو یې خو نه بدلېږي، خپل کارونه په چپه خوله کوي. بیبی، ما په هغه زامنو کې مه ګڼه. که واقعي تا ګلناز خفه کوي نو ما ته ووایه، ته د یو ښځې دپاره خپل جنت نه پرېږدم. زویا، کله چې د شپې موسه ولو نو موږ له دا سوچ نه دی پکار چې موږ له چا څه راکړو. دا سوچ پکار دی چې موږ چا له څه ورکړو. نو دنیا به همدا خوشحاله وه. نو هر یو بیبی خو زما د بیبی په شان نشي کېدی. که ملاس په خیر علي ستې دی وځه دریا د شندرتا ای باندې ته زما یې رښې نه کړې. اوه ورته نه راځي سرکار، ما هو یې د بش پیو کړی پورا یو هفته به تیرو صبر وکې. یو هفته وکه نه وي. یو خبر ته سوچ کوا، بیا خبره کوا. ګم می لګو چې بابا می راشي مزبا تکینا زه تاله چې ټولم. چېم چې تک زویا لخیږي خورشیده بچی، ته خو د اسد د ماشوموالي ملګرې او هغه سره مې وزې وړوکې راوې شوې. پر امو سره مسکې دا لږ پوی کا چې ځان لږ به پیسې بچت کوي په سخت وخت کې به یې په کار راځي. هو بلکم ترورې، ته فکر مه کوه. خو زما خیال دی چې دا ښځه یې ګزارې وال نه ده. داسې څه خبره نشته زویا، خو جنې د نادانه ده، د جون په توده سړه لا نه پوهېږي. او ترورې، دا خو ده د پلارې مالي حالت ښه دی، نو دا د هغه سهولتونو عادت ده. ځکه خو مې تا ته وایي زویا چې اسد پوهېږه چې د خپلې تنخوا نه لږې ډېرې پیسې بچت کوي. زما څه دي، په ما خو تېره شوه، تا هغه به پخپله په کار راځي. خو بچي، چې اسد ته دا پته ونه لګي چې دا خبرې ما تا ته کړې. نه به لګي ترورې، تاسو بې غمه شئ، زه ورځم او چې اسد راشي نو بیا یې ودرې ته راولېږم. ډېره ښه ده زویا، زه لاړم. د الله په امان. د الله په امان.
اورم چې پدې جهان د جون تر ساري ده بل تاسو دا ذکر کیږي دا جون د دوه ورځو سپنه دي اورم چې دلته هر څه فانی دي سبا سوک مینو کې او سه اسهار خدا سی اورم چې دا سی او جهان هم آباد دي چې هلته کې جون دایمي دي هلته ارمان نشتا هلته حسرت نشتا هلته کې د هر خواهش تکمیل کیږي نو بیا زما تاسو سره دا وعده شو کچره خو ته هلته یو ځای کې نو زه به ستایم تر ابد ته به زما یې تر ابد خیال کوم فکر کوم چې نه ارمان وي نه حسرت نه هجران وي نه خواهش نو د مینې داسې خوند خو به نه وي هلته فطرت د دنیا نه وي دلته کار دی هلته اجر دی نه هجران شته نه ارمان شته نه غمات شته نه رقیب شته دلته یو رکیب شته ګلناز رکیب کی خو دلته زما ستاره رکیب څوک دی اسدا دا څوک دی اسدا تو زما ځاني زما ځګري تاسو ځګه کوم چې دا دیم کال روان او زلا د اولاد نعمت محروم اسی نه چی دا کیس مسوچونه ما کاه پاسه پاسه لګه لا یاد کا پاسه یو یا کاه دا را له گزار دکی ازا السلام بابی مولے جی ڈاکٹر لا بولے وا سے درد ہو گیا آ خوشی دا نمبر میرے پر دوا لگا سی اسد یار دوا تے دی پریم کال لوان دے سکھو گ بھگوان ہو گئے آ وشنا ما مور یو لس گٹی کال تو سگستی دا بو تا ٹول ڈزو ما کو جی پیار میں خوک زیرے اوس لسو تا لس ما پنزل لس گٹی اگستی دی زبو وطستان مخ کې ډزو ما په دې باندې خو زما د دې پښتنو نه ګیله ده چې کله واده نو دا ډزې به شروع کی دې اسمان ته به ټوپه کې نیولې خو تاسو ته پته ده چې دا ګولې چیرته ده دا خو د اسمان نه واپس راځي او په دې انسانانو لګي ځکه چې په دې کالتوس باندې ډېرې کورنۍ تباه شوې بل خوشاله چی دی ناغه په غم کې بدلی بالکل پرسی درستا خبر سره اتفاق کوم زم په دې خپل پښتنو سره په دې باندې زما بالکل نه لګي یره واده به دزې دزې یا کوئی دندا دزې دزې هله که تاسو په مال په دونه پکې او تاسو دا خوشالي مناوې په دې په ځای ولا کپڑے والے جامې والے یا چې ډېر خوشاله کې نه نامې څه په حواله یا بل داسې سفر شو چې باقي دغه استا یاد نشي څنګه هغه پر کې لګي ازول په کار اے په واده کې دزې کولې هغه لږ تک کار توسي هغه ته دم وي چې دا ته ما چلے گا خواګه او هغه چې دښ شو په دې ځای ولګي او دا باندې منزور سره شي مو په دا دې ته ګور نه دی خبر وتا لکه دا ته نه شو جوړيږي دا ته چا په پور کې پریوځي دا ته موږ خوشاله منو او کیو کیو دزې دې خوشالي دا دا پرور ته خوشالي پاتره چا په پور کې هم جوړيږي ارے جب سوچ پکار دی تا
تدي خبرنا ما هو ده رجال يا لو كان الله دې په موږ ټول رحم امين بس کا شنا بس کا زبا دا کال تو سم بیرته واپس کم او خپل خبر هم در سواله پټ دې رخه خبره وو تمام ستاره دا امید کې ګلناز دیرم دوشوا چه ما پتا که سغم خرز نده ساته دی حسی بیسا پا ما پوری مند خلا نده ازرا هزار می مارلا بس بس تا مگا دیدی مای نمتا وا تا منم چی تما تا خبر نکی خود زویلی دی سما خلاف مگو نه دکی کرا چی گور دی نشلت خمالی نزویلی دی وعدا والی کم ها کما ستا دا حل ناکتا بی کنا نو دا گور با دی پخوار وانو خوز اما دا خا اکی یو للی دی زاده خفت نشم جدی بس بس پی جنم دی دو مخونه دیده دو گل حساده بچی شور بنگی خبره بغلگی بیبی اوس په زمانه څه خبره پټه کې ما هر څه ولیدل هر څه مې واورېدل چې ګلنه ستا سره څه سلوک کوي یا زوی تا کس ما خبره خو په کورونو کې راځي ګلنه ستا به هیڅ نه وي دا ستا د کور حکم دی تاته چا سره پېټو شو خبرې کې تاته بس خبر کار وکم ها اوس کار کړو چې دومره ضروري چې کمره کې د سي आवाज پرې خوندم او په خپل دی خپل کې سړی ته ولاړې دا ضروري کار ما ته مخه نو خبره کړه غلاب کړې کنا ځکه ما سره ستوري نشي ویلا وړې په واش په کاوا دا شي هیڅ خبره نشته خو یې شوې خبره سیده بی بگول مور بلان مالیان لی او اولاد باغ باڑی دار پدی باڑی که دی اللہ یو گل را زرگونه که چه زما بچیش دیشی نو کبیا مرم نو پر روز رخو بمرش مکانا یا بی بگول دم مرگ سوالو نو مکوا که پا نصیب کی دیوی نو دا خیر سر او بیونه دا خوشا دی نو دا وادی او وکالو شو زکا خو پریشانه مکانا نو تولی پریشانه که گی چه دی انسان پا نصیب کی وی خدای ولا اولاد ورکی او دا وکم د سرونی پریوته ها دا دې خو وی
دا چی خودی وای لکنه یه خد اکڑا دارا تو وای چی ستاد سوک تپو سوکی چی ستاد گلنا سر سرشت دم تپور دسته وای دا خبر درتا خپل زړه نو کم او کنا د خپل خوب جبی لیکوال زړه دا سکارو کم چې د خپل زړه خبره او د لیکوال زړه خبره دی یو ځای او راته وای That's it. Gulnaz, zamana ko suk da ta po suki. Soba, da jawab ko. Che zamana da Gulnaz sara ha garishta da. Kama che da samandar da chapo sara. Kama che da baran da or yes sara. کوم چې د خوشبو د ګلاب سره او کوم چې د راز د زړه سره ګلناز د دنیا ډېره مدار ده په دلایلو د قایل په لبسونو نه قایل په زبا دنیا ته وښه چې موږ په محبت کې وو تو ہوتا کی نہیں گائی صرف یو بل سرم نہ کرے غیر ملا میں اس کی نظر آ گئی اللہ مدا انسان دیر اچھا شے کچھ تدا سو شنو بیا کہا دے اللہ غلط کنو تو بیا خپل خشر بھی نہیں اسدا نعمت انسان د انسان په وس کې نه دی هر څه الله کوي خو سړی له تدوی به نکاح اجازه ورکړې به نکاح څه مطلب دا دی چې تدوی باندې کول غواړي صوفیا غا چا سره تمہارا کول غواړي دا
ډیر سر زده دي سره نکاح کوله وای مامي زندگی کڑے دا چتا سر ہمیں عاشقی کڑے دا زانو جہان میں ہا غور ازہر کڑے ماچی لتا سر یاری کڑے دا تمہیں ٹپ دا محبت یز قربان جانان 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 پورا وکړه زم ته واده وشو چې زه د اولاد دا نعمت محروم یم او تا تا مله سره خوشاله راکړه چې د انسان په وس کې نه دی هر څه لا کوي خو سړی له تدوی به نکاح اجازه ورکړي ستا دا غرور غر ایک دم دڑ بڑی شو ما دا خوب بلو آیا کنا درون بی بی سما گھر دورانی دورا بچ کر درون بی بی اصا توی ستنے بادا کو سا بلو آدھا اصا بلے بجمع پر میرے باندے با بلو آمالی زبا اصا دے ظلم دے ہس کلب پرین دم زلا جون دے تا اس غم مکبا ترون بی بی ماں آپ کا ترون بی بی سسوں کا لیونے ہوں ماں آگا غیقا بخ پلے ویرانہ کرتا
دعاګانې د غلطې معافي. زه تا ته ډېره ملامت یم ترور بیبي. بیبي زه چې د شرې خلاف کار وکړم نکاح کو او تا ته ما حق دی. د دې هم د استعمالولو تپوس په ته زما نه کوې. زه دې مور یم. د دې خبرې اجازت زه تا ته هېڅکله هم نه درکوم. بیبي ته د دې ښځې پس د خپل زوی سره جګړه کوې. بیبي دې ښځې نه ته چرته خپله خواښې ګڼلې او نه خپله ترو. زه مور یم مور او د مور دوی نوم د ناکاکو د برداشتي دا جنیده نه پوهېږي نادانه ده د وخت سره سره به پخپله پوه شي. واه بیبي واه د خپل زوی کور دی وران دی او د خپلې ورېرې د کور داسره خم دی. واه بیبي واه ستا کور روان نه دی اوس یې روان یم. تا لکه خدای اولاد درکوي که نه در به کي څه ځواني تېره نه ده. بیبي زه به بېچه بېشم. ما په خپل نظر کې مه غورځوه. زما فیصله په فیصله ده. ودرېږه صدا ته خپله فیصله په فیصله وساته. خو د مور د مرملې نه بډه صبر کوي. خار ته نه ځو. ډېر ښه فلم لګېدلی دی. فلم او د پښتو او که نه د پښتو که نه دا تاته څنګه پته ولګېده چې د پښتو فلم لګېدلی او ډېر ښه فلم دی؟ ما ته منو ډېر صفت کړی دی. کم چرسي مانو واو نو بیا ټیک ده. د پښتو فلم خو هم دغه طبقه ګوري. سوچ واله سړی او تعلیم یافته خو یې نه ګوري. یار پخوا خو مشران وي چې د پښتو فلمونه ډېر ښه چې دا اوس پسې چل وشو. په هغې کې خو به د پښتون قصه وه. د پښتو کلچر به و پکې. اوس پکې څه دي؟ د دې نه خو موږ ټول خبر یو. او بالکل د پښتو درنه ناوې چې زموږ مشرانو په خپلو وینو سینګار کړې وه هغه دې ظالمانو داسې سرتوره کړه. پښتون یې په نړۍ کې داسې پیش کړو چې هغه ډېر خونړي دا هغه اخلاق ډېر پرېوتي. زما پښتون داسې دی. او نه ته پکې ماته داسې خوږه یا ژوره خبره وښیه یا را داسې سبق وښیه چې د دې نسل له دوی څه ورکوي. ته د خپل کشر او فیملي ته د پښتو فلم چلولی شې؟ نه بالکل نشي چلولی. د انډیا او د انګلیش فلمونه بعضې چې دي نو هغه ته د خپل فیملي سره کتی شې. خو نن سبا د پښتو دا فلم چې دی دا د خپل خاندان سره نشي کتلی. خو خوشحال او رحمان بیا راژوندي شي او په پښتو فلم کې د پښتون دا حال ویني د غمه به بیا مړه شي. السلام علیکم. څنګه چللی اسدا؟ د دویم واده درته اجازت میلاو شو؟ کم دی یار بیبي خو راته بیخي کرخه راښکله. یو دوه کې حیران یم. خیر دی یار د مور دې ستا سره ډېره قربانۍ دي چې خفه یې نه کې. او که نه یار نصیر صحیح وایي چې د مور دې ازار وانخلي. Thank you.
چې ظلم زور او ناکو ته د جانان ګوري یتیم زړګی م چرته ځي تلو ایمان ګوري په خوب و دمې بېګا هغه لیونۍ لیدله د ژوند میله کې ګرځي بل زما په شان ګوري پیغلې د چا داسې ښکاره مخ په کوڅو کې ګرځي جانان نادان دې زما مخ کې په ګریوان ګوري دلته هر څوک ناری اوباسي د دوران د غم دا سړی څوک دی چې په دې دور جانان ګوري چې زما د بې قصور زړه خون کړی نه دی په آینه کې ولې ځان ته پښیمان ګوري هغه ساده چې ستا دروغې په رښتیا ګڼلې د میخکي ډنډر دې اوس هم په ډیران ګوري هغه هم سترګې بدلې کړې تا نه پېژنې ځیګره څوک په دې زخمونو لا درمان ګوري لا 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 پر زنجیر تړل تا هیڅ نه چلیشتا دا وعده نه مخکې ټول الکانو داسې پتنګان خو رستو ته بیا باڼه کان جوړشي لا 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 خو زه نه ځان ته پتنګ وایم نه بلبل نه بورا ته ګلابي خو زه ستا خوشبو او خوشبو څوک د ګلابا هیڅ نه ګلنازو اترو بیبی یاد خو درته دی کنه چې نن به ډاکټرې لزو اترو بیبی یاد دی راته نو ته ځان تیار کا او زه راځم ګلناز ګورو یو رس دوشو اسد په کور کې نیمه چرتا دی درو بی بی زه پویم چې تاسو سره سترګې نشي لګولې درو بی بی ما یو فیصله کړی دا فیصله د څه فیصله درو بی بی تاسو تاسو اجازه پینو زه سټلې دې په دې اجازه ورکو سوال ګورې
دنیا مما پر سوی نیو او پٹو کٹو ککی بھی بے غور راکا تستا بچی نشتا پاس دادا داکا سوشت دانا دا ٹول زما دے ماخپنے لائے اکڑے او دخپنے توڑ دے وہی مبی کولا تا ستم وای چې جون سیم خپل ځان لپاره وای دا لا پټ ډېر ذکر نه بس زموږ مور او پلار مشران دا زموږ جون دې سره دا دې مشران په دعاګانو باندې زموږ په جون کې برکت وي سمو حالات مستا سمه هي تیر شو کوه دې مکا کا تا سره زموږ شان حالات راځو دا سم ضروري دی چتا سن ساس مشران خان کو نے دی یا بھی ساس ساز کو نے دی اللہ ز
زبرځم چې د صدقې د پاره سره وړه او په خپلو یارانو باندې زیر کړو، صحیح ده؟